مینه څه شی ده؟ لیوی سپین سری میرمنې نه پوښتنه وشوه چې مینه څه شی ده. هغې وویل د لومړي ځل لپاره مې دا کلمه له خپل پلار نه هغه وخت واورېده چې زه ماشومه وم. خپلې غېږې ته یې رانږدې کړم، ښکلې کړم او راته یې وویل زه درسره مینه لرم. نو ومې ویل مینه توده غېږه او سکون دی. کله چې پیغله شوم د ګاونډي د زوی لیک راته راغی، زما نوم پرې لیکل شوی و. پکې لیکلي وو مینه درسره لرم. نو ومې ویل مینه جرأت او لیونتوب دی. کله چې کوژده شوم نامزد راته وویل مینه درسره لرم. نو ومې ویل مینه هیلې او ارزوګانې دي. کله چې مې واده وکړ خاوند راته وویل مینه درسره لرم. نه پوه شوم چې مینه شوق او تلوسه ده. یو ورځ کور ته راستون شوم، هر څه منظم و، ډیر خوند یې ورکړ. راته یې وویل مینه درسره لرم. نو ومې ویل مینه مننه او درناوی دی. کلونه واوښتل، سر کې مې سپین ولګېدل. خاوند مې سپینو ویښتانو ته وکتل، مسکی شو، بیا یې وویل مینه درسره لرم. نو ومې ویل مینه رحمت، زړه سوی او لورینه ده. د زمانې سرخ واوښت، زه بوډۍ شوم او هغه سپین ګیری شو. هره شیبه راته وایي مینه درسره لرم. نو ومې ویل مینه وفا، صدق او اخلاص دی. د ګرانو ملګرو، تاسو مینه څنګه تعریفوئ؟ په کمنټ کې لیکل مه هیروئ.